الرحمن الرحیم زخولہ اسماعیل تاسو ته پروگرام جون کولے کی ہر کلے ویم پرست پروگرام کی مونگا خبر کڑوی د ڈپریشن بیماری حوالے سرا دا اغی غٹے غٹے نخی دا اغی پہچان او چی سنگ بدا اغی مخنیوے کوئی پر نانی پروگرام کی و تاسو سرا مونگ خبر کوو پا انزائیٹی باندے چی انزائیٹی بیماری سدا دا اغی پہچان سدے دا اغی غٹے غٹے نخی سدی او دا دی اقسام سدی او سرے بدا دی مونگ مخنیوے سنگا کوو انزائٹی بیماری چکم ادا دا عموماً د انسان خپل دن نا پزړه کې په دماغو کې چې کوم دا خوف دی چې کل دا خوف او دا یره د انسان د کنټرول نه اوزی او دا په اعصابو باندې حاوی شي نو دا یو خاص قسم کی چې کوم وجود باندې یو خاص قسم کی علامات راځي او هغه علامات تمونږو انزائٹی د انزائٹی بیماری چې کوم عام چې کوم علامات دي عقدہ دی چی دی بیمار ہے کہ انسان باندھے وجود مانے رپیدل راشی دزڑ درکن تیز شی پچا باندھے یخ خولا راضی پچا باندھے گرم خولا راضی اور بعض مریضان پکی بی پی ہوم ڈے رہائی کی بعض مریضان وہی چی کل امنگ مانے دا علامات راشی نمنگ نہ پوئی کچھ منہ سرا سر روان دی اور دا آغئی پخپل سوچ پخپل آغا ٹائم کی داغی سر ذہن کے روانی اغی دا نش بیانولے چې زما ذہن کې سر روان دي ولې چې اغی په ذہن کې مختلف قسم کی سوچونه وي او اغا یو مکس قسم کی اغا جوړ شي او کنفیوزډ وي اغی په دې خبر نه پوي زمون په دې ټایم کې په ذہن کې زنګ سر روان دي او زمون وجود چې سټ کیږي مونږ سره نو آیا دا علامات دس دي بعض اوقات مریض چې کوم دې کې دا هم وي چې بس مونږ خو مړ کیږو او چې کوم دی زموږ د مرګ وخت را نږدې شو او بعضې وي چې مونږه هغوی په سینه باندې درد راځي د هغوی په لاس باندې دس لاس باندې درد راځي یا د هغوی په دې ولو باندې درد راځي نو هغه دې ته هم چې لکه مونږ باندې هارټ اٹیک کېدو والا دی په زړه مې درد دی د دې انزائټي بیماری د لاسه عموماً خلکو معده هم ډېره خرابه وي او بیا دې د معدې ډاکټر نه هم ډېر شي علاج کوي خو چونکې دې ته د معدې مسله نه وي انزائٹی بیماری کی گی والی انزائٹی بیماری الگ کی گی چې کله انسان په ژوند کې داسې څه خبرې پیښې شي چې کله د هغه سوچ او د هغه ذهن ورته تیار نه وي او هغه داسې څه ناګهانی وي او د هغه مازغه دغه حادثه دغه حالات نشي قبلولی نو دغه وجه نه چې کوم دی دا دی په ذهن باندې بوج واخلي او د اعصاب چې کوم دی نه پوهیږي چې مونږ اوس څه فیصله وکړو سنګ وکړو او د دې وجه نه چې کوم دی د ده چې کوم دی په وجود باندې دا یرې غونده کې علامات د خوله راتلل وجود رپیدل د خبرو کې انخریدل خبره نه کول داسې دې ته ښکاري چې زمونږ چې کوم دی مرای کې دکانې هم انختې دي جم شوي دي نه نه تیریږي دې ته چې کله وایي چې دکانې تیریږه اوټوخیږه دې هغه ټایم کې دغه هم نشي کولی دا ورکوټي ورکوټي علامات دا د عموماً مریضانو وی چې کوم د ماته ستر بیان کړه دا غټې غټې نخې دي د انزائټي بیماری د انزائټي بیماری مختلف قسم کې اقسام دي دی کې فوبیا هم راځي چې کوم ورته مونږ د مخصوص شیز نه یاد شیز نه یره کېدل دي سره مونږ چې کوم دی سوشل انزائټي ورته وچ لکه په ګڼه کې یریدل یا په ګڼو خلکو کې خبره نشه کول یا په تنګ ځایونو کې خبره تنګ ځای کې کېناستل نشي چې کمرې ور بند شي یا په لفټ کې برخیږي کوزیږي یا پوړو کې برخیږي نو دا مریض چې کوم دی د دې غنا چې کوم حادثات یا هغه سره شوي ژوند کې د سه چې کوم دی ماحول نه یریږي بعضې مریض ته اوبو نه یریږي بعضې چې کوم دی د گاډو نه یریږي چې کله گاډي بعضې مریضان داسې وایي چې مونږ چې کله گاډي کې روانو نو مونږ باندې چلو شي چې گاډي بعضې وایي چې گاډي باندې کې روان یو او ګیر چاپېره گاډي نور نه وي نو مونږ باندې چلو شي بعضې وایي چې یاره گاډي خډیه شي نو مونږ باندې چل کېږي لکه رش کې بعضې چې کوم دی هغه ځان لې آواز شي نو هغه باندې چل کې تاسو به کتلې وي چې بعضې خلک چې کوم دی هغه کور کې یوازې ځان نه پاتې کیږي خام خزان سره کور کې څوک نه څوک پاتې کیږي که څوک چاته ځي نو دا علامات عموماً چې کوم دی انزائٹی مریضانو کې وي بعضې چې کوم خلک وي دا زمونږ په یوتھ کې په ځوانانو کې په پیغلو کې دا مسله ډېره زیاته ده چې هغه په محفل کې د نورو خلکو سره هغه خلک چې یا هغه خلق پی جنگلو وی یا نا پی جنگلو وی دا اغی مخامخ دی خبر نشی کولے دی وی په ذهن کې دا مختلف قسم کی سوچونه راځي کس نه مونږ سره خبرو کو نو غلطه نه وی بیا مونږ پوری خلق خان دی زمون بارے کې خلق څه سوچ کوي
بعضې چې کومې جنکې دي یا چې کومې پیغلې دي هغه چې لکه مونږ د میلمنو مخامخ نه روزو کور کې کچن کې به کار مار وکړي هر سبو کې پخلی به وکړي خودی به د مریض مخامخ د میلمه مخامخ به دی چې کوم دی ټرې به نه روړي دي به یریږي چې مونږ دا ټرې ګزار نه شي چیت وي نه کو څه غلط کار ونه کو نو دی په کمرو کې ناست وي. دا علامات د سوشل انزایټي دي، د سوشل د خلکو نه یره کیږي. دیکھیے بعض علامات چکم دے لگا دا سے ہم کی چم ورتا پینک اٹیکس ہو پینک اٹیک چکم علامات تھی آغا تا سرما دے سب میں دسرا بیان کر سب سرزا دوبارہ ہم حکم چے دے کی علامات کی عموماً مریض چکم دے آغا پسینہ بانے درد راضی دا آغا دھر دھڑکن دیر زیادہ تیش او دمر تیش چ لگا تب وہ دبانے ہارٹ اٹیک رات لو والا دے او علامات دا ہارٹ اٹیک پہ شانتی وی ہارٹ اٹیک نہیں وی پ لاس بانے درد راتل پ جبڑا بانے درد راتل پ ولو بانے درد راتل پ سینہ درد راتل پ میدا بانے درد راتل بعض اوقات ددی میدا دمر خراب شی چ دئی تا ہر وقت پ سینہ کے درد کی دئی تا ہر وقت پ میدا کے درد کی او دئی پوئی گیا چ من کم ڈاکٹر للاڑ شو کم دا سے با پو پو خلق چ غی چر لڑ شو معائنہ کو مشورہ کو سرا او ڈاکٹران هم بعض اوقات کہ اغی خو مریض ته دا بعض مریضان ته اوی خو بعض مریضان ته اونوی چې اغی دا علامات د څه وجه نه دي آیا واقع د دې معده خراب ده کدی سره اعصابی مسله هم شته نو دا ای ته خو دوی اونې کې خدا مریض ته اونوی چې ای ته اعصابی مسله شته او دې دسه داس داس ډاکټر سره مشورو کی چې کم ډاکټر چې کم دی اغه د دماغ ډاکټر وی یا اعصابو چې کم ډاکټر وی یا ماهر نفسیات وی دی انزائٹی بیماری کی یو بل بیماری ہم رادے چکم ورتمونگا پوسٹ ٹرامیٹک ڈس آرڈر وو دا بیماری الگی چکلا یو انسان سرا جن کی دس حادثہ اوشی پیخ اوشی یا دس حالات را پیخشی چکلا اغ ذہن ورتا تیار نوی او کلا چی دا حادثات اوشی او دا ذہن دا حادثات نہ من مثال کے طور پر نن سبا ډیر عام دی دا سیکشوال ابیوز چی کم دے دا فزیکل ابیوز دے ایموشنل ابیوز ډیر زیات شوی دے نو دا حادثات کله انسان سره جون کې زیات شي نو ددن دا دا واقعیا هغه واقعیات چی کم د جون لپاره ډیر منفی وی نو دا واقعیا صرف د دې حد پورنا دا ایکسیډنٹ هم کې دی شي دا چا مرګ هم کې دی شي دا دماکه هم کې دی شي دا سه هم کې دی شي نو دې حادثات کې چې کوم دی دا انسان او یریږي چې کله دا او یریږي نو د دې یره د دې ذهن کې دغه یره کینی او د دې د دغه چې کومه د سر حادثه شوی د هغه حادثې تصویران د سره د هغه حادثې نه پس هم په ذهن کې تاویږي او چې کله دا تصویران تاویدل شروع شي په د باندې د انزایټی اٹیک شروع شي او د دل خوب هم خراب شي خوراک خراب شي چې کوم د روزمره چې کوم روټینی هغه خراب شي نو دا علامات چې کوم دی دا د دا ٹروما علامات تھی کہ انسان دا ٹروما نہ تیرشی نہ دی تبیا مونگا پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہو او دا علامات کا چرتا دا انسان پہ جن کی جگہ سر یو حادثہ اوشوا او دا علامات داغ پہ جن کی پنزلس نہ شل رز پوری زیاد او نو بیا دی مریض لگا کاری چدا یو ماہر نفسیات سرا چکم دے رابطہ ہوگی یا دی کور وال لگا کاری چدا دی ماہر نفسیات سرا رابطہ ہوگی دا انزائٹی بیماری چکم دے دا دی مخنیوے پہ مختلف طریقوں سر کے دیشی زمون پہ جن کے دا مختلف شیزوں نو دیر اثر وی دے کہ زمون چکم دا چار پیر چل خلق چکم وی دمو چکم دنگا چکم ماحول وی زمون چکم پوہان دی د دې ټولو چې کوم یو مجموعی کردار دی او زم چې دا کردار مونږه یو ځای هغه کو چې موږ خپل ځمداري واخلو او مونږ دا ځمدارې سره خپل کار وکړو زم زم چې زم به دا ډیر مریضان چې کوم د دې اعصابي چې کوم تکلیف دی د دې نه به د دې تدې چې کوم اخلاصې ملو شي نو د دې مخنیوي مونږه سې کول شو چې مونږ عموماً چې کوم مریضان دی دې ته مونږ د اوږدې ساګان د پاره چې تاسو په پوپو زمانه اوږده سا واخلي او داسې اوږده سا واخلي چې تاسو سینه نه تاسو خېټه بره راشي او هغه سالک سات ته پاره ودروي او بیا په خوله باندې هغه سا وباسئ لکه چې څنګه داسې کوئی تاسو ماته کتلی شي دې ویډیو کې اوس ما اوږده سا واخیسته ما سا ودروله او زه به ځان سره ګینتی کوم چې تاسو کوم ټایم پورې زه سا ودرولی شم زه چې پوه شم زه سا اوس نور نه شم ودرولی زه به سا پرېږدم څنګه داسې دې ته مونږ په خپل الفاظ کې ډیپ بریدنګ وو مونږ عموماً مریضان ته وو چې کله ته تاسو پوهېږئ چې تاسو د زړه درکن تیز شو په تاسو باندې خوله را روانه شو یا تاسو په خپلو علاماتو باندې پوه شئ پوه شو چې یار دغه علامات خو په ما باندې دغه ټریک په ما باندې بیا را روان دی نو تاسو دا پریکټس ډیر کوئ او دې سره سره تاسو ماهر نفسیات ته خپل ماهر نفسیات سره دوباره کنټیکټ کوئ د انزایټ بیماری علاج د دوی سره ممکن دی او خو دا ډیپینډ کوي چې دا د بیماری څه وجه شروع شوې ده آیا دا بیماری داسې د
کور د مسائل نه شروع شوی دا د خپل جون کې مسائل دي کنه د وجود کې څه کیمیکل دي څه ماده ده د اغه چې کوم دی اغه خراب شوی دا نو دا کچر ته د کور کې مسائل وی او جنگ جګړې وی او ان په ځته د علامات شوی وی نو بیا په کار چې دغه ماهر نفسه سره رابطو کی چې کوم په خبرو علاج کوي او کنه د د پجون کې څه مسله نشته د د پجون کې څه تکلیف نشته یا د سره جون کې څه حادثه نه ده تیر شوی چې کوم وجنه دی اوسه پورې د اسابي طور سره د لا پورا سیټ نه دی او چې کوم دا د خپل اساو معنی بوج محسوس ای او د علامات دی نو بیا د لپاره چې هغه ماهر نفسه سره کانټیکټ وکړي چې کوم په دوي علاج کې نه کې سایکیټریست کدا سي سم په رونو خوندو کې کدا څوک مریضان وي چې هغه خپل مسلو بارا کې خپل عصبي مسلو بارا کې چا سره مشوره کول غواړي نو زما نمبر د کلینیک نمبر به زما په سکرین باندې روان وي او زه تاسو ته به هم وایم 0333-38-93-960 تاسو ما سره په دې نمبر باندې رابطه کولی شئ او تاسو خپل چې کوم د تکلیف ته خپلې مسلې ما سره بیانولی شئ او د خپل ځان لپاره مشورې معنی اغستې شئ مونږ چې کوم دی آنلاین سروسز هم ورکو په واټسایپ باندې مونږ ویډیو سیشنز اخلو آنلاین هغه خلک هغه رونه خوانه چې کوم پېښور ته نشي راتلی او هغوی په نورو ښارونو کې اوسیږي او هغوی ته د علاج ضرورت دی نو هغوی ما سره په واټسایپ باندې په دې نمبر باندې واټسایپ هم شته 0333-38-93-960 په دې نمبر باندې واټسایپ هم شته او تاسو ټلیفون هم کولی شئ تاسو ما سره ډایرکټ رابطه هم کولی شئ په دې نمبر باندې او خپل مسله ما سره بیانولی شئ د رابطې نمبر دی 0333-38-93-960 تاسو ما سره په دې نمبر باندې هر څه ټیم ما سره رابطه کولی شئ جی ډیره مهرباني